بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم جاوید اقبال او تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي. نن به موږ ان شاء الله د مایکروسافټ ورډ په باره کې لږې خبرې کوو. هغې کې چې کوم حساب کتاب موږ کوو، کوم کالکولیشن چې موږ کوو، د هغې یو څو میتډز په بیسیک به وایو، بیا به په ډیټیل سره ان شاء الله په نیکسټ لیکچرو کې تاسو ته وایم. د یو ټیبل دی زموږ سره، په هغه ټیبل کې څه نمبر وي، هغه موږ جمع کول غواړو یا د هغې ایوریج یا نور څه کالکولیشن ورسره کول غواړو. نو آیا هغه موږ څنګه کولی شو؟ نو د دې لپاره خو ټول ناول ټیبل پکار دی. ټیبل انسرټ کلیک کړئ او د دې نه ټیبل تاسو انسرټ کړئ. څومره چې هم ستاسو پکاري نو ټیبل انسرټ شو. اوس دلته ما 2 ولیکو، 2 او 2. نو زه یم چې یاره دا په آپس کې جمع کا. نو لیاوټ په کلیک کوي او په لیاوټ کې به دا فارمولا کلیک کوي. نو دلته یې راغستی دی از ایکول ټو سم اباو، مطلب دا له پاسنۍ نمبر یې جمع کا. د سم نه علاوه نورې فارمولې هم دي زموږ سره، مطلب ایوریج شو یا کاونټ شو یا نورې داسې فارمولې دي، ډېر شی سم ټرو پروډکټ او نورې فارمولې هم دي، خو حالن ساعت له موږ دا جمع کول غواړو. اوکې کوي. نو 6 د دې انسر راغی چې ښه. بیا موږ دلته 4 4 او 4 ولیکو، د دې به 12 انسر راځي. خو موږ وایو چې یاره که فرض که دا ډیټا ډېره سیوایي او موږ په یو ټیبل کې په مایکروسافټ ورډ کې دا جمع کوو، دا له پاسه سایډ والا، نو د هغې لپاره طریقه کار بیا به دغه لیاوټ ته راځئ او په لیاوټ کې بیا فارموله او په هغې کې به تاسو اباو سلیکټ کړئ. اباو به که فرض که لیفټ یا رایټ لیکلی شوی نو تاسو اباو ورته ولیکئ، ځکه چې حالن ساعت ته زموږ ریکوایرمنټس دا دی چې موږ دا له پاسنۍ نمبر جمع کول غواړو، نو 12 راځي. اوس دغه شان که زه په دې ځای کې ولاړ یم او دا 4 او 2 زه پلس کوم نو د هغې لپاره طریقه کار څه دی؟ هغې لپاره طریقه کار دا دی چې بیا تاسو فارموله کلیک کړئ، اټومیټیکلی د لیفټ راغستی دی. که لیفټ یې نه وی راغستی نو ما به ورته لیفټ لیکو. اوکې کوي. نو د دې انسر چې راغی شانتې لاندې نور لیکل کوو 5 او 5 مې ورسره دا ولیکو. اوس د دې اباو انسر بیا پکار دی، نو کلیک کوئ. اباو یې پخپله راغستی دی، کمپیوټر نو پخپله هوښیار وي، خو بعضې نم ټایم کې داسې وي چې فرض کړئ اوس زه داسې وکړم چې دلته څه ویلیوز ولیکم 44 او دا بران کړم، دا ختم کړم. زه اوس وایم چې دا 5 او 44 په آپس کې پلس کړم. نو چې دلته ورته زه اوس فارموله ورکوم نو د اباو راغستی دی. دی وایي چې دا له پاسنۍ جمع کوې، خو زما ریکوایرمنټس خو نه له پاسنۍ نه جمع کوم، زه دا 5 او 44 په آپس کې جمع کوم. نو د هغې لپاره دلته دا وران کوئ او دلته ورته رایټ ولیکئ، مطلب د ښی طرف ته نمبر چې کوم دی دا 5 او 44 دا په آپس کې پلس کا، نو 49 راغی. دغه شان که تاسو په دې ځای کې ولاړ یئ او تاسو دا کلیک کوئ اباو، نو دی خو به 44 راولي، ځکه له پاسه دا دی، خو زه ورته یم نه د لیفټ سایډ نه، نو مینولي تاسو دې ته لیفټ سایډ لیکلی شئ. نو آی هوپ چې تاسو به پوه شوي، مطلب که تاسو اوس په دې ځای کې دا وران کوئ او فارموله ته لاړ شئ او ورته وایئ چې رایټ سایډ، نو دلته رایټ ولیکئ، رایټ سایډ، د رایټ سایډ نه یې جمع کا او جمع یې کا، سم دی. دلته نورې فارمولې موږ لا نه ډسکس کوو، دا به موږ په انشاءالله په نیکسټ کلاس کې ښه په ډیټیل سره دا ټولې ډسکس کوو 1 by 1. نو د ښی طرف دا نمبر چې دا جمع کا، نو هغه نه 98 راځي، نه 49 5 او 44 چې موږ پلس کوو نو دغه 98 پتې راځي. ښه اوس دا چې کله موږ جمع کړی وو دا خو ظاهري خبره ده، اوس اپډیټ شو، نو دا مې ریموو کو او یا فرض کړئ دا داسې دی او تاسو په دې باندې رایټ کلیک کوئ او ټوګل فیل کوډ دې باندې کلیک کوئ او که دا راشي او تاسو F9 ووهئ نو 102 شو، مطلب دا شو چې هغه 2 او 98 او 2 هغه ډیټا چې کوم دا هغه موږ اپډیټ کړه. نو تاسو داسې اپډیټ کولی هم شئ. که ستاسو اوس دلته کې 16 دی نو دا خو آی تھنک چې موږ هغې کې څه چینجز نه دي راوستي. دا 12 دی نو 12 خو له دې نه نه راځي که نه، نو موږ داسې هم کولی شو چې دا بیخي ختم کړو او فارموله ته راشو او ورته وایو چې اباو جمع کا، نو اوس یې 57 راوستو. خو که موږ فرض کړئ دغه 12 دی او زه ورته وایم چې یاره یو خو مې دا اپډیټ فیلډ کلیک کو نو ډایرکټ هغه 57 راغی،
او د اپډیټ فیلډ لپاره بیا کنټرول زیډ کوم دا 12 دی خو چونکې ما دلته څه چینجز راوستي دي دلته اول 4 اوس 49 دی نو 12 تی راغلی دی نو دا سلیکټ کړئ او F9 کلیک کړئ نو 57 شو مطلب که تاسو هغه فیلډ اپډیټ کوئ نو د هغې لپاره F9 تاسو یوز کولی شئ امید لرم چې تاسو زما خبرو باندې پوهیږئ ښه 2 4 او 6 اوس دا موږ جمع کوو نو څه به لیکو ورته دې ته به موږ لیفټ لیکو او لیفټ په دې اټومیټیکلی راخلي لیفټ یې راغستی دی نو اوکې کوئ دا 12 شو اوس داسې کار وشو چې دا د دې 4 په ځای ما 44 کو نو د دې سره به څه کوو دا به داسې سلیکټ کو او F9 به کلیک کو نو 52 شو نو په ټیبل کې خدا خیر د جمع کولو هغه وړې وړې خبرې وي چې که فرض کرې د رائټ سایډ جمع کوئ جو رائټ ورته لیکئ لیفټ سایډ جمع کوئ جو لیفټ ورته لیکئ او اباو جمع کوئ جو اباو بلو جمع کوئ جو بلو لکه فار ایگزامپل زه ما دا 44 ما ختم کو نو ته مې دا لاندې نمبر نه دی دا جمع کړه نو فارمولا کلیک کړئ او لیفټ نه دا به وران کړئ دا ورته ولیکئ او اوکې وکړئ نو 110 نو 57 4 او 49 که تاسو جمع کړئ 110 تی راځي اوس دې سره ما یو 4 بل ولګو او دغه 110 مې سلیکټ کو نو زه اوس هم چې دا اپډیټ شوی د هغې لپاره F9 تاسو کلیک کړئ نو 150 راځي 49 44 او 57 که تاسو جمع کړئ 150 راځي نو دا خو اولنۍ خبره وه که دې باره کې هم ستاسو څه کوېسچن وي کامنټس کې راکولی شئ کامنټس کې تاسو ولیکئ چې څه کوېسچن دی یا څه تاسو وایئ چې نوټ څه په دې کې خو بهرحال د دې باندې چې په ډیټیل سره انشاءالله نیکسټ لیکچر تاسو ته اوس که تاسو وګورئ کوم ځای کې چې فارمولا امپلیمنټیشن شوی دی که نه 150 49 98 102 هغه لږ هایلایټ سلیکټ دي ها او دې کې نورې خبرې هم د ډېرې زیاتې په ډیټیل سره د ټیبل ډېر زیات کار دی آسان کار دی خو لږ تاسو چې زه کوم هغې سره تاسو خپل باندې هم پریکټس کوئ نو انشاءالله دا به بیا تاسو ته یریږي نه ښه دا به ډیلیټ کوم اوس یو خبره دې ځای کې یو کومه کامن شانتې دا ټیبل ما سلیکټ کو او بیا مې ډیلیټ ووهو نو که تاسو ګورئ نه د دې هغه انټرنل ډیټا چې کومه ده هغه ډیلیټ شو ټیبل ډیلیټ نه شو نو د ټیبل ډیلیټ کولو دپاره تاسو بیک سپیس استعمالوئ بیک سپیس نو ټیبل ډیلیټ شو ایون دا که په دې کې دا ډیټا امي که نه او تاسو داسې سلیکټ کړئ او تاسو بیک سپیس ووایئ نو ټیبل هم ډیلیټ شو ورسره هغه لیکل هغه هم ډیلیټ شو دویمې خبرو له راځو کالکولیشن کوډ دا کالکولیشن کوډ خو په یو لیکچر کې مخکې هم ما تاسو ته کړی چې کنټرول F9 به ووایئ او په هغې کې به تاسو چې کومه فارموله ده از ایکول ټو 2 پلس 2 او پلس 2 اسانه فارموله ده موږ ته پته ده چې د دې انسر چې راځي که نه خو موږ چې کوو نو هغې دپاره بیا هغې نه بعد بیا تاسو F9 ووایئ نو 6 د هغې انسر راغی ټیک شو دا به وران کړو ښه اوس که دلته زه ولیکم کنټرول F9 به ولیکئ بیا ولیکئ 2 plus is equal to all लिखाई is equal to 2 plus 2 या 2 plus 4 multiply 3 उस तदीब बस आंसर राजी नो 3 4 12 12 13 14 9 बतासो क्लिक कई नो 14 आंसर आ गए देखो जल्द तो अवल बा मंगा मल्टीप्लिकेशन अमल को अब एडिशन अमल की नो ना 2 दा आंसर राजी और कमंगा अवल दा 2 plus 4 को नो 2 4 8 और 8 multiply 3 بیا بل سره راځي غلط پر راځي نو F9 چې تاسو کلیک کړئ نو 14 ښه دې کې داسې ده که نه چې په دې باندې مې هم زړه داسې ده چې تاسو ته په ډیټیل سره لیکچر واخلم دا کلکولیشن کوډ یا دا کوډ د خبرې چې کومې دي کنټرول F9 او F9 الان ساتله بیسیک خبرې کوم ښه بیا کنټرول F9 یو کمپلیکیټډ فارموله ده چې په هغې کې زموږ سره دی 1/2 multiply 5 او بیا منګه F9 وهو نو 2.5 راځي 2.5 ته دی انسر راځي دغه شانتې بله داسې یو لینتي فارموله چې از ایکول ټو تاسو شروع کوئ کنټرول F9 وهئ او سوري فارمیټینګ دلته راغی از ایکول کنټرول F9 او بیا په دې کې څه لیکئ چې کومه فارموله تاسو وایئ 2 plus 2 divided by 3 bracket start 4 plus 4 او 3 exponent پکې هم لګولی شي نو چې سم تاسو فارموله ده د هغې نه بعد تاسو F9 کلیک کوئ لږ ایرر راغلو دلته ملټیپلیکیشن موږ نه دی لګولی موږ به یې ولګو ځکه بریکټ اټومیټیکلی ملټیپلای خو راځي
اکسل کې راخلي خو دا روانه واستو دا شو. اوس بیا F9 وای نو زمونږ سره د دې انسر 18 راځي. او دا کوم کوېسچن چې ما ولیکو دا تاسو مینولی ټرای کړئ چې 2 + 2 ډیوایډډ بای 3 بریکټ سٹارټ 4 + 4 او بریکټ کلوز او 3. نو بیا کله چې موږ بریکټ الوځو د بیډ ماسا خبره ده کنه بریکټ ایکسپوننټ ډیویژن ملټیپلیکیشن ایډیشن او سبټریکشن او په هغې کې چې کله موږ دا بریکټ لرکو د ملټیپلیکیشن دی نه لګېدلی خو هغه چې کله موږ لرکو ظاهري خبره ده بیا هلته موږ ملټیپلای لګو. نو مایکروسافټ ورډ داسې هغې کې دا چې دا ورته لږ لیکل غواړي. ښه دا به لرکمه. اوس راځم دا کالکولیشن بټن ته دې باندې تاسو سره په ډیټیل خبرې کوم نن جسټ انټروډکشن شانتي کوو. ښه کالکولیشن بټن دا دی که نه مایکروسافټ ورډ 10 کې د لیټسټ ورژن هغې کې یو بل طریقه کار هم دی. فار ایگزامپل زه راشم دیزي ته او هغه به ایډ کوئ. مور کمانډز ته راشئ. په مور کمانډز کې آل کمانډز ته راشئ او په آل کمانډز کې سی کلیک کوئ. کالکولیشن یو کالکولیټ یو کمانډ دی دا ایډ کوئ. نو چې تاسو کله ایډ کوئ اوکې کوئ نو بیا دغه کنټرول F9 او F9 ته ضرورت نشته. بهرحال تاسو یو فارموله ولیکئ از ایکول ټو 2 + 2 ملټیپلای یا +2 ساده به واخلو. زه اوس وایم چې یاره دا که فارموله او د دې انسر به صحیح نو چونکې ما خو هغلته کې یو بټن داسې ایډ کړی دا چې د هغې فارموله هغه به تاسو ته په خپله باندې د هغې راوباسي. نو چې تاسو څنګه په دې باندې کلیک وکئ او تاسو دیزي ته راشئ په دې سټیټس بار باندې وګورئ نو د دې انسر دی چې نو تاسو دا هم کولی شئ چې without code مطلب هغه کنټرول F9 او F9 خبره دې د مخې نه ووته از ایکول ټو زه لیکمه 1/2 ملټیپلای 30 نو انسر به څه راځي I think 15. ښه نو که فرض کړئ موږ اوس د دې انسر ګورو نو موږ به دا فارموله کلیک کړو. نو که تاسو په دې ځای باندې نظر واچوئ په سټیټس بار باندې د دې انسر به دلته ان د سپاټ تاسو ته نه راځي. لکه کوم ځای کې چې تاسو دا فارموله ورکړئ هلته به نه راځي خو دلته به د سټیټس بار به راځي. سلیکشن واخلئ او هغه بټن کلیک کړئ دا کوم چې اوس موږ ایډ کړه او کلیک کړئ نو دلته د ریزلټ اف د کالکولیشن از 15 تاسو ته به دلته په سټیټس بار باندې شو کوي. ښه فار د ټایم بینګ یې کتی شي لکه بیا خپل کار دې ترې واغستو بس بیا خبره ختم. یو بله فارموله کوو از ایکول ټو 2 + 2 + 2 او +2 نو دا دې شو زموږ سره 4 او 4 8. ښه بیا موږ دا سلیکټ کړو او د هغې نه بعد بیا موږ دلته کالکولیشن چې کوم کالکولیټ بټن ما اوس تاسو د مخې ایډ کړي وه هغه به بیا موږ کلیک کړو نو بیا به راشو د ریزلټ اف د کالکولیشن از 8. ظاهري خبره ده 2 او 2 4 او 4 8 نو 8 زموږ سره دلته انسر راشي. دلته به کلیک کوئ خو دا تاسو ته په سټیټس بار باندې ښیي او فار د ټایم بینګ ښیي. نو مایکروسافټ ورډ کې مې نن دا دغه چې تاسو ټیبل کې کالکولیشن زده کوئ او د کوډ په وساتت سره کالکولیشن حساب کتاب زده کوئ او کالکولیشن د یوې بټنې په وساتت سره چې کوم موږ فرض کړئ دا یاد ساتئ دا دلته یي نه د مور کمانډز ته چې تاسو راشئ دا دې نه ما بیا ریموو کړه ونس اګین. نو آل کمانډز ته به راشئ آل کمانډز کې به دلته هر څه چې کلیک کوئ سی به کلیک کوئ. دا کالکولیټ فیلډ چې کله راشي دا به ایډ کوئ او اوکې به کوئ. هغې نه بعد بټن اوس راله دلته خو ګری کلر کې ده مطلب څه شته نو ما څه سلیکټ کړي ورته نه دی نو از ایکول ټو 2 + 2 2 + 2 هم کالکولیشن دی او چې ډېره لینتي فارموله هغه هم کالکولیشن دی فارموله ده. نو دا مې سلیکټ کړو او دلته کې مې دا فارموله کلیک کړه نو دلته تاسو ته وایي چې د دې جواب راځي 4. نو تاسو ورته که ډېر لیکئ چې یاره دا صرف 2 + 2 کوي نه 2 + 2 نه کوي دا ورته ولیکئ پلس دا ورته ولیکئ پلس دا ورته ولیکئ پلس دا ورته ولیکئ. دا واړه خو موږ کولی شو په خپله باندې خو که موږ ته داسې ګران داسې راشي نو بیا به موږ ته لږ ایشو راځي که نه. نو 2 + 2 موږ ته پته وي چې یاره دا 4 راځي. زه ځکه وایم چې تاسو دلته او دلته په سمجھ کې راشي. نو دا مې سلیکټ کړو او دغه کالکولیټ فیلډ یا فارموله بټن چې کومه ده هغه مې کلیک کړه نو دلته د دې انسر راځي 62,224. امید لرم چې تاسو به زما په دې خبرو باندې پوه شوي یې. کاینډلی مهرباني وکئ او ستاسو د سپورټ ضرورت دی تاسو چینل سبسکرایب کئ لایک کئ او ملګرو سره هم شیر کئ او چې څومره هم تاسو موږ سره غږ کوئ موږ به ګورو او د هغې مناسبت سره به نور هم تاسو ته بهترینې لیکچرې کوشش به موږ خپل کوو. خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. الله مو تل خوشحاله او آباد ساته. الله حافظ.